ظاهر خبر دا ذهنونه خدای پاک تقسیم
خلقنا خدای پاک دومره تیز زیر ورکړی چې یو سړی خبرې شروع کړي نو د ذهانت په بنیا د سر د خبرې نه د ویر خبرې ته ورسي مخکې نه بلل اصلي نه پوره وکړي. بعضې خلک داسې چې خبره ختم شي نو پوه او بعضې خلک خفیانی کمزوري زیرمي نو خبره ختم شي د پیغمبر علیه السلام مجلس کې هم دک کسی وا ځکه پیغمبر علیه السلام وفرمایل چې انما بعثت معلما زه خدای پاک معلم او استاد رالېږلی یم. ظاهره خبره ده چې د استاد په محفل کې کلاس یار کس په کسا صحابه ډېر ساده خلک نو چې پیغمبر ته به ناست وو په یو خبره باندې به پوه نه شول نو صحابي به مې راغېنه شی به زموږ لحاظ وکړه. د لحاظ مطلب دا دی چې دا خبر را طبیعت دوباره کړه دا مسله را طبیعت دوباره وپوهې دا خبره به جوړ کړه نو د پیغمبر مجلس کې به یهودو ناست وو محفل ته به راتل دله چې محفل ته به نه راتل صرف مخالفت به یې وو محفل کې به ناست وو نو دی به هم دا لفظ وي راعیه خو صحابه ساده ووو خو نه ویني وي مسلمانان چې وو بل اکثر مشرکین مکه اسلام راوړل نو هغوی تعلیم یافته وو دا یهود تعلیم یافته وو او علم و سلام د دې مون دا لفظ استعمالو خو دې کې به د پیغمبر توهین د دې یو مطلب دا دی راعینا چې زموږ لحاظ وکړه زموږ خیال وساته. مقصد به د صحابه و دا و چې موږ په دې خبره باندې پوه نه شو سه به دا خبره بیا وکړه. پیغمبر علیه السلام طریقې کار دا و چې کومه خبره دا دی به خلک پوه نه کړو دغه بهترین کوي یو پیرا دی وکړه بیا دی وکړه بیا دی وکړه نو دا خبره چې صحابه وکړه نو دا بالکل صحیح وه لفظ هم صحیح وو او خبره هم صحیح وه. یو سړی پوه نه شو نو تپوس په کوي چې څه به زه پوه نه شم استاد مو سره بیا دوباره خوالې کوي خو د یهودو چې دا لفظ استعمالو راعینا یو بل ته مې سترګې وګوري پیغمبر ته مې بیا راعینا دا په دې د لوګونت ناس دا د لوګات وی ده په دې باندې یو وی ده لوګونت عربی کې ویل کېږي احمق کمکل جاهل دا نو دې یو وو مقصد بداو راینا اے زمو کمک دا وځي لوګونت کمکل ته ویل کېږي جاهل ته وي څنګه دې په پیغمبر دې سپک غړ ترن نمبر باندې بدا سي کول چې دا به د وګړو یا به په کړه د نمونا وی راینا نو دای په د پیغمبر تو هی کو دیو راینا مطلب دا دی چې زموږ کو دی سو ګر تسکی ته وګړي دی دی سو زکه دا وا په طریقې کار دا چې به وخت سو یا به ګړي او بيزي سو جناب رسول پاک علیہ السلام سو موسیٰ علیہ السلام و سلام کی زی سرگی نرائینا بے دی مقصد دارے کی تو کو بھی زوگری ستا دا نبوت و دا قرآن سرا سکا دا کلمہ دا کفر ہوا دی بچی بھی خدای تبارک و تعالی دا یا تو نوی گلوی دا بنوائی وی صحابہ کو اپنی جدہ لفظ بنوائی دا دی پزائی دی بند لفظ استعمال کی کن زورنا زکری میں یہ غلط فیدا نو مړو باندې څه چې کله یو لفظ د خلق غلط یې پیدا کړی نو باقي باندې په پابندی دی اگر چې هغه لفظ صحیح دی لکه مثال کو سره مساله ته غوړو تا الصلاة والسلام علیک یا رسول الله دا مختصر درود دی په درود کې دا مختصر درود دی خو چې دا بریلیان یو غلط مقصد دی استعمال هغه وی پیغمبر علیه السلام حاضر او ناظر دی دې کې مصر محفل کې او مجلس کې ناس دی
نو دا کلمه سره غلط نه وه، کلمه صحیح ده، خو چونکې د هغوی د غلط مقصد لپاره استعمالوي، دې وجې نه دا لهجه جوړه کړې ده. دا کرنګې که یو عالم دغه کلمه ووایي السلام والسلام علیکم یا رسول الله، او کیدای دی چې زما د درود شریف پرښتې اخلي او جناب رسول پاک علیه السلام باندې پېښ کړي، نو دا جایز دي، حرام نه ده. خو چونکې هڅه کې دا پرېکړه د خپل مقصد لپاره استعمالوي، لکه جناب رسول پاک علیہ السلام باندې ابتدایا نازل شو، وسحابه دې نفس کوه، را الى نفس دې استعمالي زکه يهود غير پیری کوي، تخریب پکې کوي، د پیغمبر هغه په توهین کوي، د دې په ځای دې په نفس استعمالي، تم زورنا پیغمبر مون ته وګوره، مون ته لږ نظر وکړه، زمون ته ذهن ته خیال وساته، وسمو ولل کافرین عذاب الالیم. جناب رسول پاک علیہ السلام کو سلام دیوی سخت تکلیف کے رسول ہے، کل بہار ہے جناب رسول پاک علیہ السلام کو سلام مارے بیچے سلام آئے کے لئے چلو یو دن یو کسرا کے جناب رسول پاک علیہ السلام کے دروازہ اٹھا کو رو جناب رسول پاک علیہ السلام کو سلام کریو کمرہ د پیغمبر علیه السلام غریبی اختیاری نه غریبی کله خدای تبارک و تعالی ورته ویلو د حکم د حکومه د قدر شروع کوم، خو پیغمبر علیه السلام دنیا را خوفه کړي لانهم احیینی مسکینا زغریب دي و امیتنی مسکینا چې مرګ مې مراد مسکین خیر و احشرنی فی زمرة المساکین او غریبانه د پیغمبر علیه السلام پرې دی چې دی علی وا د پیغمبر په سکه وو ولې دې پر دغه ویلې وي نو شریدا د خپل په خپل خبره پیلا وی چې کوم خزم علی د لاس کې خو او کوم ګنای مال د لاس کې خو د کوم سردار هغه د خپل په خپل خبره پیلا چې پیغمبر علیه السلام یې زمایي په کار تاسو نو غریب دې پیغمبر دا یو کمره نو کمره کې بدا سی ګوټ کې پرده لګې ده او ګوټ کې نو چې کله پیغمبر علیه السلام مسجد ته نه ته مسجد نبوي ته یا صوفې ته نو بیا به میلمه دننه راوسته کمرې ته نو مور بي بي به د پردې شاته شوه عائشه رضی الله عنها یو ځل یو کس ور وټکو دا یو هودي و پیغمبر علیه السلام ته کی پاتې راو دا به چا ته به دې یو هودي ته دای ته دای ور وټکو ریمن خلا نو می واپس تا تیرا تا مور بی بی د پردې شاته شو شراب نو پیغمبر علیه السلام ته وی السلام علیکم سلام وایو بدلې د اسلام معنا دا خدای دې تا مور کی السلام علیکم د اسلام مور بی بی خواله په ډیر لوی عالم وو عالمان ورته پیلو حضرت عمر سے تو وقت کو پر سکتی کو دلول مقر کو بدا امور بھی بھی لسا پوچھ کو یہ مسئلہ کی مجھو دون رکھو سچ کو دیر دیا تھا وہ سچ ہوا اویلی وہ عالی کا سام ونانا خدای دیتا ملکی ہوتا بارے میں خدای جانا ہوں کہ نمبر چکو چکا دا ملبنا دا ملبا میں دیر دیا تھی آلی ملبا تا میں اکبر رہے کہ سخت خبر ہوں گا مور بی بی خوڑی پتی کے لئے بی نمبر تا خیلی دی چکتا دا میر مدر سا خبری جی بودا پیغمبر علیہ السلام سلے اوپڑا چکتا دا تو دا پیغمبر علیہ السلام بی بیا نو کیا ایشتی سرانی رمی نو بی بودا کو سکتا میر مدر نمور بی بی پیغمبر علیہ السلام تا مو سکتا بی آدم تسما ما کارا وی بی دا منو ای گلے حسو بی تا پرغستا خبر آو نو پیغمبر علیہ السلام مو حسو الم تسمعي ما قلت له بيتا سما جواب وانو بيتا ما قلت سما جواب وانو اخذت خوما بيتو عليك مقصد داري تدا مرد دي پتائي بي ما فقط وعليك السلام ندي او نمي ما عليك السلام ملي اغمى ما لسلام کو خو سلام کی هر پیلی اوپرا خیری اوپرا اسام عليكو یا اسام عليكا بي ما بيتو عليكا دا مرد دي پتائي ویتا سما خبر وړاندې نو به څنګه کو تاسو زړه وته چې کومه ماته پوسه شي او په خپل کور کې ونده پوسه شي
باب من دی یهودو باب دا کس پر طریقے کا کو چھپا دے عباراتو کی چونکہ علم خودے خلق ہو سکاو او تعلیمو دے خلق ہو سکاو نو دس کس مدے میری بے بودا اللہ تبارک و تعالی مومنان تو بیلا تقولو راعنا دس لفظ میں استعمال ہوئی چھے دے کم لفظ نا مخالب غلط فیدہ ہو جاتے ہیں دابی پدے بودا خاص دے انظرنا واسمعو ولی کافرین آدم نبی عبداللہ ابن مسعود سے نار چاہتا کو سکو بھی سنسیت رہا ہوگا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ بھی ہوئے عالی صحابوں کے بعد ایسا کو لکھو رہے ہوئے ہیں عمر پر بجے کی شریف کی داری بایت تھی تیب عمر علیہ السلام اور تو اس قرآن کے عبداللہ ابن مسعود سے بردو فرمائے چکر اب قرآن کیا جو نبیر آم اور رہ کی دویتی تا وقت کی دا اوزروت اپرانی سا ویدا سی کس مئیم تا دیکھ واسی تنی شکر دائے خودہ خبری کے دائے دا دی امت آو یو بہترین آو دو امت یو خاصنا دا با پیغمبر تا خودہ کی یا یو النبی او اخیری امت تا خودہ کام دائے کو یا یو النبی نا آمو اے اگا کسانو شی خودہ نبانی نکمار کو نم کر جو کرنے لا تقول رائنا رائنا موائی انظرنا بھائی ولی کافرین عذاب الالیم او دا دیسا وجہ وچے دے مدہ چلو پا 105 کے ددے خبر بیان دے اسلیت کی دے جناب رسول پاک علیہ السلام کو سلام سرا ددے خرم کو حسن ہو دا اہل کتاب یہود او دا نسوارا المشرکین او دا مشرکان جو ان کے حسن ہو پا دی وجہ سرنے پر ادا سائدنا چی پیغمبریت دا دلوہ پورا او قرآن اللہ دلو رکھو پریشتہ دس کرا دی دا نبوت قسمی نہ دے دی دا سو ملکی نہ دا جنی سا کو سرکا و رکھا چکلتی تا مکی رہو دی دا خدا اللہ کبھارا کہ وہ دانا کے حضور لنا دا خاندان سرکا رکھ نسا کی دا جا اللہ چا باری تغرو رکھی وہ اللہ کبھارا کہ وہ دانا کے حضور لنا تو دے بلی بلی اسمائی قسم تے بہت سرکا دے تے نمبیو بلی اسحاب کی پتا ہو مخیر پیغمبریوں نے شریف دے کر اربار اور دا پکار کو کیوا اللہ تبارک و تعالی فرمائے یا سب سو میرا پتی میں یہ شاہ دا حضور کو دا نبوت قسمی نہیں بلکہ دا اللہ تبارک و تعالی کے حضور ہی چارے پر سے بلا حضور فضل الامرین اللہ نبوت فضل خامل دے دو اللہ فرمائے ما یبد الذین کفروا من اہل الکتاب ولن مشرکین دا کافران دزرانا بولی تو یہودو نسوارانی اکر مشرکان دی ایو نسل علیکم من خیر دیدو برداشت کے پیغمبر کی تابانی سے خیر نہ دیدو برداشت کے چطرے پیغمبر ہی دیدو برداشت کے لوگوں کدا کوئی چھ احمق ہو جائے لے خیر دے تو کبھی والے نہیں کم کر دے اگر کوئی چھ چھ وہ آو بھی دوکرا لو خیر دے دس غلط خبر نہ کدا کوئی خیر ہوئی دے بردا ہو جاتا تو میرا حق ہو جائے شاہ ورتا ہوں پر نہیں گن نمبر دیو دل اسوار او مشرکین مکہ عادت او طریقہ پدې یو سوچې کې ذکر دی خدای تبارک و تعالی بدا سے کول چې یو کوم بے لازم کو چې یو کوم بے لازم کا سبب پا او کوم بیا باندې تبارک و تعالی او کوم بدل کو خو دې یو کوم نسوار او مشرکین او شون کو ورته خدای دا د پتلبا چکات پر سوکم بدلے وی دا آدھا خدای کتاب نیچی کی وی دارا پیغمبر تان نہ خبری کی وی گدا چھتا را خدای خبری کی خدای کامتا ہی خبری نہ بدلے خدای آلم دے آلی برگیت دے اگر تو خدای در سکتا روز دے وی چلو جو قیامت سر در کوئی رکھ دے نو وی نمی یو کتن ہو سبا پر حکم وی دا حکم سکا پیغمبر علیہ السلام کو وی دا مکوی اس نے پھر بھی تفصیل داری پر ابتدا دے اسلام کی مسلمانہ کو تو حکم کرے جو مکہ کی پیغمبر علیہ السلام مکے نہ کا ابتدا کی نو ابتدا کی جتنا مسلمانان کم کافران سے وہ مسلمانان کو تدا اجازت کے جب کافر سلام والا ہوئی دا پابندی نہ وہ ان تک کا وجہ وجہ دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بنے کا کہ وہ کافر سنانا ہوا یہ اولوی عائشہ رضی اللہ عنہ ہوا دا لگا جو ابو بکر او ابن ابي بکر عائشہ رضی اللہ عنہا ما یو بدا اسماء رضی اللہ عنہا دیا کہ کلا وہ کمرا میں دا پرے دی دیا کرے خودی نو تک ابتدا دی اسلام کی مسلمانان کم
او خامخا هر انسان سره یو دمی خواهش دی د واده د دې بجې نه خدای تبارک وتعالی دا پابندي نه ونه ګوري وی خیر دی که لور خو څوک کافر ته ورکوي او که یو کافره ښځه مسلمان کوي نو دا جایز دی ابتدا کې دا و بیا چې کله پیغمبر علیه السلام محنت شروع کړو د خدای شان د پیغمبر علیه السلام محنت په ډېر زور صحیح نه و خلق به جوب در جوب دا سیوا کېدل مسلمانان سیوا شول چې مسلمانان سیوا شول خدای تبارک وتعالی حکم راوړی و وی ولا تنکحوا المشرکات مشرک سره باندې کا نه کوو ولا تنکحوا المشرکین لور خو په مشرک نه ورکي چې دا حکم راوړی نو دوی شور جوړ وی مخکې نکاح جایز کړه وی دا څنګه خدای حکم نه دی او اوسې نکاح دا جایز کا حرام کړو نو معلوم نه شو دا خدای خبرې نه دی دا پیغمبر میزان نه کوو دا کرنګي یو خبره ده په مکه کې ابتدا کې چې کله پیغمبر علیه السلام میرت شروع کړو جاهل نو مکه کې روجې نه او جهاد او روجې څنګه نه وي چې صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم مجبورین خو بده قربانۍ شروع کړې یو سړی به چې مسلمان شه په تبه دښمنۍ په سر واخ نو کچره روجې کغاسم لوګي ته وړي با لکه یو وخت د افسر کرام عبد الله ذل بجان رضی الله عنه دای صحابی دی د متر کړه پاتې کیدو چتر کړه پاتې کیدو پیغمبر علی السلام مجلس تر د پیغمبر علی السلام د مجلس اثر راو جوړه و سره تک نه جوړ بیا به اعلان کیږي چې د مجلس د پاسه پیغمبر علی السلام کو سلام سکر پیغمبر علی السلام ور د امر پر کو خبرې زړه ته پیو تا ایمان را چې ایمان را د اتر ته پته وړه بیره لوندای دی بیا خواری په سر کوټ وی مکو پر خرابای کی ځکه نو مرګ تبا کوي وی مکو وی پر چې نو باندې کې دا انکار نه کو وی نا بس زف کس پتہ کدی پر یو دل ما سوتا بیا کپړې و پاسه ما سوتا دې ویدا زما د کور کپړې دې بیا کپړې و پاسه هغه کپړې و پاسه چپتا دماسه په موږ سره هیڅ یو ګورای نه وو نه راغلی دا دې دا ګورای ا ګورای په ټکو ګورای هغه یاد کی د سورې په دغه قسم کې سړی مړی ته کفن نه کړی ا ګورای په ټکو په ها ګورای کې د دې وجه نه دې زول بجا وي قران کم ده زول بجا عبد الله زول بجا په دې باندې نو د صحابو دا نو کبه ابتدا کې دې په وجې نه وره سړی سره ګورای اګه ته ورته یو جوړ مونږ یو نو د صحابه او دعامو نو روجې نه وی ابتدا اجي اپ مو زه نه جامو په دې طاقت وایي پر دې کې نه باندې جام کوي نو جې اپ د کرنګي روست بیا خدای تبارک و تعالی صحابه ته وی روجې نه سي روست احکام وو راته نو په دې باندې باندې خلق وي چې راځه اوس په نه سوال دې خلک یې تیار سي چې دې دې یو په دې باندې الحمدلله او نو کتابو له یو حضرت قاسم نانوتی رحمۃ اللہ د درود دیوبند باندې د صحابه په سلو احسان درود دیوبند سره باندې کړی دی حق دیوبند نه دی د خلکو ته په اصل دین نو مرته کوي نو کوی که یو صحابه خلکو باندې احسان وکړو د صحابه په وسط دیوبند چې دا څه خدای علماء پیدا کړو چې هغه خلکو کې مهنت وکړو دا څومره عالمان چې دي چې څومره مهنتونه شوي دي دا ټول د دیوبند سره وتاني نو په دې باندې الحمدلله قاسم العلوم والخيرات قاسم نانوتی رحمه الله یو رساله لیکلې ده انتصار الاسلام په هغه رساله کې د دین مطابق زبردست وګړو کړی نو یو جوړه مې دا کړې ده چې دا نس کدي د پاره کیږي دا کې یو قابل ډاکټر قابل ډاکټر یو قابل ډاکټر څخه یو مریض دی نو هغه ورته دوی ویل کی خو
خود دې کامل ډاکټر د مخکې نه پدې کې دا خبرې چې د سپک راځي یا میاشت دې استعمال کې اوپر پیرې تر چې دا دوی بوت بندو اوس یې میاشت پس دا چې ګنده او د دوی په تمه نه کړه نو خلک دا نو چې دا ډاکټر خو ډېر نه لایق وو ولې دې نو خبرې چې دا دوی ورکوړه اوس یې دوی په نه کړه تکرنګي خوره پاک روحاني معالج ډاکټر دی نو خلکو ته پوری چې دې ټیم ته کوم حکم مناسب وو روجی ندی نیول پکا کو وی روجی منی سے مسلمانان کبوری خیر دے مشرکان سره کی کا کوئی بلو خو خو سڑی کینو نے لشوا کے خیر دے کو مشرک پہ ور کوئی تو دیتا دا ور ما ہو جوڑ چھو پاپن دے گو نو دا دا قسم چی جسمانی دا کو وی پر کھائی دا کرن کی دا وانی موائد دا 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 دے کو دمایا نے بدل کڑے او حکمونو کی بدل وی په ډاکټر په دغه اعتراض ته په خدای باندې اعتراض په طبيب باندې اعتراض ته کوي په حاکم باندې چې دا دوی دی بلې باندې نکړه او د خدای په صاحب باندې اعتراض کوي ما له صح من آیت او منزیا نأتي بخير منها او بخيا دا خو د خدای په خدای او یاد منسوخ کی او دا دغه په دغه نه آیات راي او هغه بل آیات هم په اجر ثواب کې نه پېچاله دي دی اخر کسنا سو اجر ثواب سره کا به او کدي سره کی دای په وکړه دای په وکړه ولې ثواب کې په برابر دی دا ګرګي یو په دې باندې کړی دی وی دا څه आले مو ته الله تعالی یو دی یو دی چې موږ کړی نو انتصار د اسلام کې لګري وی تاسو دا مو چې سي چې دا قسم د موسم په بدلې دو سره کپړې بدلې ګره بدلې د جنې کپړې جدا یو د ګرمای کپړې جدا نو کچره د ګرمای کپړې په جنې کې واچته دې خپل د کومه نو دې سم چې موسمونو سره کپړو کې تغییر او تبديل لازم سوګ دا نو یې نه کپ ګرمای کې نړۍ کپړې چې اپ جنې کې ډب یو کوونه ودا چې ادا چې موسم سره تبديل لازم د ترنګ په احکام او کوم حالات سره تبديل لازم ابتداء د اسلام کې یو مسلمان ته کوم دولت سره په مقابله کې یو مسلمان ته کوم دا چې لس کافرانو سره په مقابله کې ولې مسلمانانو ته نو بیا ورته حکم بدل کړو وی یو مسلمان دوه ډک کافی دی اوس دا کافی دی یو مسلمان دوه ډک کافی دی نو وقت وقت سره بدا حالات او احکام بدلیدل مدد صف من آیت او ننسی آلات بخیر منها اللہ وی کسی و آیات طریقو یہ پیغمبر نیرو تو قدی کی لخل کو سکا دے قدی کو زبا ایک مطلو لگی تا خلق پا ایک مطلو والے نو کوئی بھی اللہ وی سبا ایک مطلو والے کوئی چکم تے پکم تے حکم مناسب تے احمد سے حکم برو تا کو کا سمنا نو دے گی رہے بہت لاتی دے گی تب سے کرے اچھا رب فرید تا نبی رہے بہت لاتا بھی مستانی ہوئے ہوئے آج زر کی تابو دنی نکلی سڑے حیران چیز دے بے ہی لبتا او عمر کو دو اور پلو عمر کے خدای تبارک و تعالی واسطہ ہو خوبا دے اللہ تعالی یو انسان نہ کارا پھر پلو عمر کے دو را کار بات کی چنا سڑے پر سر کا لگی یو نیم سر کا لگی کی چولے وہ اچھا بڑی تاکیر ہے مولا د دې یو بل خبر بس دوا کړی دی مان سخت بن آیت دا ورو سے اعلان دی بخیر مینا او نتیا الم تعالی کن اللہ لم بشد کبیر باس و تعالی گرام کے باران د قسم دا تو تبیر کی مولا د دې تو جہاد و دعوۃ علی کی چې دلنا تبارک و تعالی دی او دی بہا بہ متو بالی کار کوي لو حضرت تعالی رحم الله وی وی احکام په دوه قسم دي یو احکام تکوینی دي او بل تجریبی دي تکوینی احکام دي ته وي چاله خدای پاک زوی ورته چاله خدای ګور ورته چاله دوار ورته سو شرم کی اچھا نه عمر کی دوی اعتبار کوي نو خلق خدای باندې اعتراض تا کوي چې دې دې زوی ورته اما دې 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 ګور راکړي دې ته احکام تکوینی وي خدای تبارک و تعالی دا په کلمې د کوم سره کوي چې بس کوچا بس کوشي دې ته احکام تکوینی وي د کار کې یو سړی مالدار نو ما ګور ور پې ور پې ور پې ور پې دې دا چې غریب کی چې خیر دې کی نه اوس خلک دا نو یو ولې مله دور مال ور په خدای او دې کومه خیر نه کیو دې ته احکام تکوینی وي نو چې خلک سم احکام تکوینی باندې اعتراض نه کوي چ خدای داولی او داولی نو یې یوهود او نصارا او مشرکینو یا تر قیامت تر نه کوی دا هم مرغور دا سوري کې اسوي چې خدای کړه یو حکم نه لري کړه بل حکم نه اپکا به تکلیف نه کړه
چې په احکام تقویلی کې اعتراضات نه کوي نو احکام تقویلی کې ولې اعتراضات کوي نو بیا هغه ته کار کوي او لا یو ورکې نه کوي نو یې چې او سفاسن سبدا سے رحم الله تعالی دا یو دی وی آی ته شو د ګلرواله په تاسو هغه یو ورکې نه کوي چې دا خدای کې سم د سوق د تخمنه اوسکی په کې کې خیر به وایي او باندې سره د خیر نوچن کې پتاق باندې کې دا نظام د الله مبارک او تعالی دی احکام تقویلی پوری خبره کړی دا وایي رضا شاه د شینشای ایران د بیانې نو به چې اکی د دې امریکای چې کوم ډول تحفظ گزار د امریکای دغه ته چې کوم ډول پالیسو ته تحفظ ورو او دغه په رضا کې ډېر زیات چتو خو بیا ته کې ناراض کړه دا به دا مطلب او دې چې کوم ډول دی منصوب شهنشاه ایران باندې بیان دی و یو د پیشیا کې د دوه متعلق یو پاکستانی اخبار کې بیان ورکړو نو چې بیان ورکړو د شهنشاه ایران په ځای ورته شاه ایران دی نو دې کې فرق راغی شهنشاه ایران د ایران بادشاه او شاه ایران د ایران شاه نو غوښته په کې د نوټه سو هغه ایرانیانو وې تاسو زموږ سره توهینو شهنشاه ایران ته مو شاه ایران وي نو بیا خو د دې معصوم کوړی کلی عدالت پر باندې دوی کیس دی دا د توهین دی او یو وخت دا سراوی چې تل د ایران ته تښتیدل سفراسان صدر سي او په جیاس کې کې راستو نو په دغه قومي په د دې ټول لګی را چې جیاس په پیسې او یو کور باندې نه پېټې نو یو یو کور ته به وي کوزې په وینا مو باندې په دې رکی کوزوې دلته به وي به کوزوې مصر اخر کې ضرورت نه کوي خیر به کوزې وي نو یا سهارت کو یا سهارت راوي دې ته وي احکام تقویری دا د الله طرف ته کیږي نو چې څوک په دې باندې اعتراض نه کوي چې خدای پاک سپور وړي هغه نه وي نو په احکام تقویری باندې یو څه اعتراض کوي دا خو خدای حکم دی چې کله یو حکم نازل هي حکم حکم ختمي ته خدای کتاب دی فخر الله د هر کوم استاتون ته خوري په باندې یو مطلب باندې موږ وی مو په باندې باندې کوي ما د څه پیرایت دی نو څه الله دې خیر دی نه او دې ته الم تعلم ان الله له كل شيء قدير الم تعلم ان الله له ملك السماوات الله له سرور او دزکو په بادشاهي چا دې بادشاهي ورکه هغه بادشاهي ورکی څوک په کې کې هغه فقیر کې تمالکم من دون الله من ولي ولا نصير دي بل آیات کی س کسر و سوالات کو دس سوالات پہ کو لب موسی علیہ السلام والے کے فرق کو نو دین مرجوم والے کسر پہ ابتدا کی دس کو جلے کو دا بے جس سوالات کو خود تبا کو طرف کو فرمائے دس کو کی کی دس کو دین موسی علیہ السلام والے تس بار کو پہ نمبر دے میں محنت کرے تس نے دس بے جا او بے کے سوالات کوئی نو بے فرمایا دیا ایو الذین آمنو اے دی ایمان خوندانو لا تقولو مبای ما عینا رائنا چی زمون بے آیت و کدا لفظ مبای وقولو دی پزای بای انظرنا ممتو برا واسمعو وارینا خبرا و زوتا کرینا خبرا دا سے لفظ میں استعمال ہوئی چی دا سی لفظ نبن غلط فیدہ اچھتے او پاتې شو د کافران د دې لمر کسب ګوري باندې کافرین نن د کافرانو په پارا صاحب تر دراک دې ما يود الذين كفروا من اهل الكتاب ولا المشركين د زړه نن وای دا کافران که اهل کتاب دي چې يهود او نصارا دي ولا المشركين او مشرکان د زړه نن وای یهود او نسوارا پیغمبر تا تسوزی مشرکان تا تسوزی ایو نسالا تا چی نازم کریشو علیکم پتا سبانی من خیر سخیر چه قرآن دے من خیر پرشتا من خیر نبوت دستا پیغمبری نبرداشتے میں رب دیکھوں دا طرف درمستا سنا دا خدا اللہ پر رسول دا اللہ و اللہ تعالی یختصو خاص کئی پختن رحمت سرا رسول جو والی و اللہ و اللہ تعالی ذو الفضل العظیم ذو الفضل خالق دے ما ننسخ من آیت اللہ و اکر جنوم منسوخ
من آية يو آية أو من سهايا يو آية ليه بيغمبر تعالى نناتي بخير من هذا دبي آيات مقفين وراء الدين أو بالنهاية دبي مشاري برابر بسواقي ألم تعلم ألا ويولي تنبويني ولي دراسنا كمي ألم تعلم تنبويني أن الله جب شك الله تعالى بايو سيزماني قدرت والله ألم تعلم الله ويولي تنبويني أن الله فلي خبر جلد له دعنا دفار حكومة توبات شعر تاسمانون وتسمكيني Thank you.